جبير وي سعيد بن جبير رحمه الله ده تابعي ده دي وي چه پا ما پسي و کس راغه و ماني تب اوسو کو چه خز و خاون ده و ده دوی پا منس کی ده لعان مسئله راله لعان سه یعنی ده خاون پا ده خز بانده یعنی لیدره ده چه ده خز غلط کار کئی خو گواهان و سر پی نشتر بیا غا لعان ده اقسمونه دی پینزه پیری ده خز و پینزه پیری ده خاون او بیا بدوی ده میشه ده پار جوداش نوی مانا چا تب اوسو که چه ده خز خاون بسکی گی ده متلاعینه این چه دی ایو فرقو بینهما ده بجودا کولیش نوی ما تا پتنو چه سورتا ہوئیم خیلیم ده سعید بن جبیر گو ده غط علیم ده خوی ما تا پتنو چه سورتا ہوئیم ده لازم نیتا سب ده هر مسئلی علم پا هر وخی نوی زلالما ده عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کورتا پا مککی بهر وی والے کولاڑو خادم وی ما وتی چې عبد الله بن عمر نه تپوسو کا اجازه تی وړي دی راغله وی ما ته وی چې انه قائل هغه قیلو لکی د مسبخین هغه خوب کی خو دې ټیم کې هغه زما خبره ووري ده نو وی د دنې نه आवाज کو ابن جبیر د جبیر زوی کا وی ما ته جاو جی ورزه وی ما ته وی چې ته دا ټیم ناراضی دا ټیم خو چې تر هغه لسه پیسه وی وی ما ته جاو و چیزا ورنن واتمنو آغا ده ساده باده پروتو آو ده سرمن یو بالخو آغیت دده لگه ولی و وی ماو تی چی ابا عبد الرحمن ابو عبد الرحمن المتلاعنان ایو فرقو بینهما خزی و خاون ممسکی چی لعان ده مسئله رایش یو ثابته شی یو دوی قسمونه و گری بیا با دینا با ده خزی و خاون جدا کی گی امیشه ده پاره وی ما تیوی سبحان اللہ تعجیبه اکو خبر وقت سر آیاده شو وی نعم او دوی بجوده کی خو اولا نیک کس چی ده پیغمبر نی دقشان تپوس کرده و فلان ابن فلان ده پلانه و ده پلانیزوه ده پیغمبر نی تپوس کرده وی یا رسول اللہ کچر تا من کی یو کس خفل خزوی نی پا غلط کار بانی نو ده بس کئی زکر که ده خبره کئی نو خودی را گٹ خبره ده او که غلی کیگی نو ده دین خو غلی که ده نکیگی سبکی فسکت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلیشو سوخ بعد ده سڑے بیار آگئی وی یا رسول اللہ اگا ما چی تانست تپوس کرو اکا قیسه ما سر شوید اللہ آیتونا نازل کو سورة النور کی دلعان والذین ارمونا ازواجا وہ دقا بیزان لمسئلہ تا منگ دقا مسئلہ نبیان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدا اول پر کولے گلائشو یعنی لا شوئے لدی بلد چی دا شر کار دے سرے یاد دے یعنی سمرہ اللہ دی بمکتولو پڑ دی رواج یعنی ویلو کم سڑی تا مشکیلی سڑی راش اقبل خزر پردی کس سرے گی نو اس دا قصہ شیوی ندن تسلی تبوسی نکی کار سپک کار دے دا گا دے تیلی تبوسی نمکو نو زکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلیشو علماء وی لکہ امام ابن رجب لکلی دی وی کریح المسائل وعابها دا خبر اخوا خنوا دا اللہ کارون تو گورا چی دک سلی وانی بخبر دا مسئلہ نالا نو بیاراگی تبوسی وکو بی اللہ ایتونا نازل کرو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مسئلہ باندی پوک پا دی باندی با اکتفاو